افغان شهید، افغان شهید، افغان شهید، افغان شهید. داخله په ننګرهار کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د مخکخ غړي ابراهیم ارمان لوڼی د وژنې لومړی تلیندن مانځلو په پار راټول شوي. دوی وایي د لرو محکومو پښتنو غږ کله هم اورېدو ته نه دی پرېښودل شوی او پاکستان له کلونو راهیسې پر پښتنو ظلمونه کوي. چې پښتانه سره بیل کی پښتانه هیڅ کله نه بیلیږي. کلر دی کبر دی پښتانه دی یو دی ورکړه راکړه سره لرو د تل د پاره به یوي ان شاء الله. پښتانه د پنجاب د غواخنه یا د سیمې خاردار نه یا دغه کم ویش چې دی کې د دې نه مونږ نه ډاریږو. دا نه یوازې د پښتنو د حقوقتنې مسله ده، دلته ټول دغه محکومو قومونو غوښته جریان ده او علي زلي دي چې هلته له ګواښ سره مخ دي د هغوی غږ خپ کول کېږي. نن بلوچ رونه له موږ سره یو ځای ولاړ دي، حتی په ګلګت بلتستان کې یو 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 غورځنګ هلته شته، هغوی له پښتون ژغورنې غورځنګ نه ملاتړ کړی، بله ورځې اعلامیه ورکړه. نار شهید، قام شهید، ارمان شهید، ارمان شهید. د لوړی د لومړی تلین په پار راټول شو پالانو هغه څوک هم له یاد نه دی وستل چې دوی د پښتنو د حق غوښتنې اصلي مبارز بولي. دوی له نړیوالو سازمانونو غوښتنه کوي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین په ګډون ټول هغه پښتانه چې پاکستان په بند کې ساتلي او ترې تم کړي دي آزاد کړي. پاکستان او د پاکستاني پوځ چې غواړي د مدني حقوقو مبارزین زندۍ کې د پښتون باندې پخه کې دي، نو بده باندې مغاک داده چې باید د منظور پښتون او د ملګري ژر تر ژره نه یوازې دا سره اخلاص کې بلکې هغه فشارونه چې پوځ او استخبارات او د ایجنسی په غیر په مستقیم او غیر مستقیم شکل په دې باندې واردې دي نه باید خلاص شي. پاکستان ته باید دا وښودل شي چې د پښتون راو وژونکو ماماګانو کې کار لري. د پاکستان دولت چې دی او خصوصا هغه د ایسي ادارې هغه نه غواړي چې پښتون خپل حق وغواړي او پښتون دې پر مخ لاړ شي. پنجاب یو وړوکه ولایت غونډه ده، هغه غواړي چې دا یو پنجاب زموږ په ټول لره بر پښتنو باندې مالک په شکل وظیفه اجرا کړي، موږ د هغه غلامانو په حیثیت اوسو. نو منظور پښتین زموږ سر لخر ده، موږ د هغه د وختنې په اساس باندې د هغه ملاتړ هم کوو، د شهیدانو پښتنه هم کوو. ارمان لوړی د تیر 2019 کال فبروري میاش په دوی منیټه د بلوچستان په لورلای سیمه کې د پاکستانی پولیسو لوري وهل شو چې لومړی ټپی او وروسته یې سا ورکړه.